اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما چې سمره هم د سوشل میډیا مرګری دي، سمره هم ویورز چې دي، سمره هم کتون کې چې ما ګوري هغه ته زما درن سلامونه، د زړه د کومې نه هغه ته سلامونه ویمه. او داسې ده چې که تاسو ګورئ نو دا تاسو به دا سوچ کوئ چې په سوشل میډیا باندې یو شارټ ویډیو زه د څه لپاره جوړوم او د څه لپاره ما دا ویډیو ورکول غوښتو. نو دا زما د طرفه یو کوشش ده چې څومره خلک هم په سیلاب کې هغوی متاثره شوي دي، نو د هغې لپاره زه مدد وکړم، د هغې لپاره زه هیلپ وکړم. نو ما دا وګڼله، دا ماته ښه خبره ښکاره شوه، یو ښه سوچ راته ښکاره شو چې سوشل میډیا په ذریعه باندې زه د خلکو سره رابطه وکړم، او د سوشل میډیا په ذریعه باندې چې څومره هم بهر زموږ مسافرونه دي، هغوی ته پته ولګي زموږ خلک ډېر زیات ټارچر دی، ډېر زیات تکلیفونو کې دی، ډېر زیات هغو ته نقصانونه رسېدلي دي. او که څوک یې دا پرسنلي هغوی سره رابطه کول غواړي، نو زه هغوی ته د هغو ټیلیفون نمبر، د هغو د موبایل نمبر هم ورکولی شم، هغوی دې د هغې سره پرسنل رابطه وکړي چې کومو خلکو ته ضرورت دی. د خلکو کورونه وړی شوي دي، د خلکو ته د مشکلاتو سره خلک مخ دی. داسې ده زمونږ زیاتره کوم مسافرونه بهر چې کوم زموږ مسافرونه دي، هغوی ته زما درخواست دی چې ستاسو نه څومره هم کیږي او تاسو څومره هم زمونږ د متاثرین وروڼو سره تاسو هیلپ کوئ. نو که تاسو غواړئ که زما سره رابطه کوئ، دا وایئ چې تاسو زما په ذریعه باندې هغوی ته هغه رسول غواړئ، او که نه زما په ذریعه نه، او دا سوچ تاسو وي چې زه دا پرسنلي هغه ته ورسوم، نو تاسو ته کانټیکټ نمبر تر کوم. ډېره زیاته مننه، ډېر زیاته شکریہ، الله حافظ. Thank you.